د چارت پیټرن سیریز سره مخکې زه په یو بل ویډیو سره چې دې ویډیو کې به موږ په شی باندې خبرې کوو ټریپل ټاپ یا ټریپل باټم پیټرن باندې. موږ تیرې ویډیو کې په ډبل ټاپ یا ډبل باټم پیټرن باندې خبرې وکړلې. سیم دغه سره زه په ټریپل ټاپ یا ټریپل باټم چې دا سره هم ته جوړیږي کومه څه باید موږ پوه شو چې کوم ځای کې ټریډ واخلو او کوم ځای کې موږ باید مارکیټ نه ووځو. راځو کمپیوټر سکرین ته. دې ته ګوره دې ته وایي ټریپل ټاپ پیټرن. ګوره پرایس راغلی د پاس هغې نه بعد بیرته شی شوی ده 2 دفعې داسې سوینګ شوی ده. دغه ځای کې تاسو ته یو نیک لاین جوړی او 3 دفعې پاس تللی ده چې دې ځای کې تاسو 3 دفعې چې راغی نو پوهېږي چې دا ټریپل ټاپ ده. په سیم لیول کې تا ته راغلی هم دا تا سپورټ لاین ده او هم دا تا نیک لاین ده په ټریپل ټاپ یا ډبل ټاپ پیټرن کې. چې څنګه پوهېږي چې سیم کی لیول کې یا کومې تا رزسټنس لاین ده چې هغې ته راغی پوه شي چې تا ته ټریپل ټاپ ده. او نیک لاین چې کله کراس کو چې هر طرف ته و ډبل ټاپ کې نیک لاین چې کراس کو نو دا څونه چې پاس راغلی ده همغومره هغه نه زیات لاندې هم ځي. په همدغه شکل باندې ریورس کې هم دا ټریپل باټم پیټرن کې دلته چې اوس موږ راشو ګورئ پرایس راغلی لاندې سپورټ لاین یې جوړ کړی ده پاس تللی ده دا یې تا سپورټ لاین شو بیا راغلی 2 دفعې سوینګ شوی ده لاندې. نو ګوره دې ځای کې تاسو چې ده کی لاین باندې تاسو ولاړ ده او کی لاین کې 3 دفعې باټم یې هټ کړی ده. دې ځای کې تاسو نیک لاین ده هم ورته نیک لاین ویلی شئ هم ورته تاسو رزسټنس لاین ویلی شئ. چې کله هم دا نیک لاین کراس کو پوهېږي چې دا پاس دي. دې ځای کې که تاسو وګورئ یو وړکی غوندې ډبل باټم هم جوړ کړی. ګوره دا نیک لاین ده او دې ځای کې تاسو سپورټ لاین ده کی لاین باندې راغلی دی. کی لاین موږ ویلی و چې هغه پرایس باندې هغه نقطې باندې څو دفعې راغلی. دغه نیک لاین چې کله کراس که ګوره چې څونه راغلی ده همغومره بیرته پاس هم ختلی ده. وړکی غوندې ډبل باټم یې جوړ کړی غټ کی ګراف کې ټریپل باټم یې جوړ کړی. د دې هم چې کوم قوانین دي سیم ډبل باټم یا ډبل ټاپ غوندې دي که هغه تاسو نه اوسئ کتلی دې قوانین باندې پوهېدل غواړئ همغه ویډیو دې نه یو ویډیو مخکې لیسن وګورئ ډبل ټاپ یا ډبل باټم کې همغه 4 قوانین په دې کې هم دي. نو نه غواړو چې دوباره هغه تکرار کو او ویډیو اوږده کو او نه هغه وخت په هغې ضایع کو. هغه ویډیو وګورئ هغه کوم 4 قوانین دي په سکرین باندې تاسو هغه نقطې هم ښکاري او په هغې ویډیو کې مکمل تشریح شوی ده. دوباره ضرور نه ده په دې ویډیو کې همغه نقطې بیا تکرار کو. هغې په ځای به لاړ شي او بل چارت پیټرن باندې کار کوو. بل پیټرن چې موږ دا د ټرند کنټینویشن پیټرن په نوم یادېږي. ټرند کنټینویشن مطلب چې کومه خواته د قیمت روان ده په همغه خواته ادامه لري. نو هغه که پاس روان اوسي او که لاندې روان اوسي. موږ 2 رقم ته مارکیټ لرو بولش مارکیټ لرو او بیرش مارکیټ لرو. بولش چې پرایس جګ روان اوسي او بیرش چې پرایس لاندې روان اوسي. یو سایډ ویز هم لرو خو دغه دوو کې موږ زیات خرید و فروخت کوو. د سایډ ویز کې ډېر کم موږ ټریډ کوو ولې چې د هغه چې تر څو خپل رزسټنس یا سپورټ لاین نه یې کراس کړی د هغه ډایرکشن نه معلومیږي چې دا کومه خواته ځي. ګوره دا یې موږ ټرند کنټینویشن پیټرن ده. ټرند کنټینویشن پیټرن څه مطلب چې پرایس کله جګ روان اوسي نو همداسې ورو ورو هغه کوم طرف چې کوم ده هغه خواته زیات فشار لري یا زیات زور لري یا زیات خریداران قوي دي چې همغه خواته بوځي او څوک چې مارکیټ بیرته کوینز یا هر څه چې خرڅوي هغه هغونه قوي نه دي نشي کولی چې هغه ټرند چینج کړي یا لاندې راشي. نو هغې دپاره مارکیټ بولش کېده. اوس څنګه پوهېږو ګوره دې ته موږ وایو سوینګ های دې ته موږ وایو سوینګ لو. دې کې یو دا ده چې کوم یو سوینګ های جوړ شوی ده دې ته هایر های هم وایي. بل سوینګ های تیر سوینګ های نه هایر ده جګ ده او بل سوینګ های د دې سوینګ های نه هم جګ ده. په همدغه شکل باندې چې کوم سوینګ لو ده دې نه بعد چې کوم سوینګ لو جوړېږي هغه د تیرني سوینګ لو نه هم جګي او هغه نه بعد چې کوم سوینګ لو جوړېږي هغه د یو شاتني سوینګ لو نه هم جګي دی هغې پرایس. نو دا وګورئ دغسې تاسو یو پیټرن جوړېږي نو دې ته وایي ټرند کنټینویشن پیټرن. په همدغه شکل باندې سرچپه چې کله مارکیټ لاندې روان اوسي دا وګورئ دې کې اوس سوینګ لو سوینګ های دواړه شته دي. مارکیټ چې کله لاندې روان اوسي ګوره سوینګ لو چې کوم دي یو د بل نه نور هم لاندې راغلي. دا سوینګ لو د دې نه لو ده دا سوینګ لو د دې نه لو ده همدغسې دا سوینګ لو د دې نه لو ده. لو مطلب لاندې ده. او سوینګ های چې کوم دي چې څونه جګ تللی ده هغې نه بعد چې کوم جګ تللی ده هغه نه به لاندې هغې نه بعد چې کوم جګ تللی هغې نه به هم لاندې همداسې نور لاندې به روان اوسي. دې ته ټرند کنټینویشن پیټرن وایي. مطلب څوک چې خرڅوونکي دي سیلرز دي هغوی ډېر قوي دي ټرند په لاندې طرف را کش کړی ده او څوک چې بایرز دي هغه نه قوي نه دي چې دا شی وکړي دا ټرند بیرته سرچپه یا ریورس کې بیرته پاس لاړ شي. نو هغه څونه وخته پورې چې راځي
دا پیټرن چې کوم جوړ شوی دی تر څو چې دغه سپورټ او ریزिस्टेंस لاین کراس نه کړي د ډایرکشن په هغه طرف باندې روان وسی. راځو په ټرند چینج پیټرن باندې خبرې کوو. ټرند چینج پیټرن مطلب چې کوم خواته ټرند روان ده که بولش ده یا بیرش ده چې هغه نه بعد دا چینج کیږي څنګه. په اول بولش پیټرن کې ګورو چې بولش پیټرن کې کله موږ روان وسی کم پوینټونه دي چې هغه د چینج پیټرن علامات منتخي چې دا اوس پیټرن په چینج کېدو کې ده. دا را شو ګورم دا موږ سره بولش مارکیټ ته فعلا پاس روان ده. ګورم داسې هایر های جوړ کړی دي او هایر لو یې جوړ کړی دي چې کله هم هغه نه بعد تا ته بل لوور لو جوړ شو. مطلب د هایر لو نه هغه لاندې راغی. دا یو پوینټ ده یا یو اشاره ده چې اوس پیټرن په چینج کېدو کې ده یا چینج شو. په همدې شکل باندې موږ سره بل پوینټ دا ده چې کله هم داسې پاس روان وسی هایر های هایر لو ټول جوړ شوي دي. هغه نه بعد چې کوم هایر لو آخري تا ته جوړ شوی ده دوه شیان دي. هم چې کوم مخکې هایر های و هغې نه اوس هایر لو جوړ شوی ده یعنی لاندې راغلی او چې کوم هایر لو دلته دې نه بعد لوور لو جوړ شوی. مطلب چې هم د دې هایر های نه ټیټ ده دا بل چې کوم رسیدلی د پرایس او هم د دې هایر لو نه ټیټ ده. دوه پوینټه شول چې دا امکان لري یعنی زیات وایي چې اوس پیټرن نور مخ په چینج کېدو باندې ده. اپوزیټ یعنی کچېرې مارکیټ په بیرش روان وسی لاندې روان وسی ګوره تا سره لوور هایز جوړ شوي دي او لوور لو جوړ شوی ده. کله هم چې کوم هغه آخري لوور های وای تاسو هغې نه بعد هغه هایر های شو مطلب چې د دې نه پرایس جیک شو. دا مطلب ورکوي چې پیټرن اوس په چینج کېدو باندې ده ټرند په چینج کېدو باندې ده. دا یو پوینټ همدقسې موږ سره بل پوینټ هم چې ده اپ ټرند یا بولش مارکیټ کې و همداسې بیرش مارکیټ کې ګوره تاسو سره لوور هایز جوړ شوي دي او لوور لو جوړ شوي دي. بیا چې کوم تاسو بل پوینټ جوړیږي ګوره دا لوور لو نور نه ده د دې پوینټ نه دا جګ ده. اوس هغه نه بعد موږ سره هایر های ده یعنی ام چې کوم آخرینی لوور لو ده هغه دې نه جګ ده او چې کوم آخرینی هایر لوور های ده هغه دې نه جګ ده. دوه پوینټ تاسو ته دلته هم ښیي چې اوس ټرند په چینج کېدو باندې ده. نو دا هم بعضې پیټرنز وو چې تاسو کولی شئ د دې په کوما کې د په وسیله چې کومه کله تاسو خپل ټیکنیکل انالیسس کوئ خپل چارټس ګورئ چې دغه پوینټونه په نظر کې ونیسئ چې هغې نه بعد پوه شئ چې ټرند کله ختمیږي کله ریورس کیږي کوم هماغه ټرند روان ده. ټریپل ټاپ یا ټریپل باټم نه څنګه تاسو ګټه واخلئ تاسو یې اخیستلی شئ.